اوس د سپیکر صاحب تحصیل ناظم صاحب ټیمو صاحب او سټاف ملګري او منتخبو چیرمنان صاحبان السلام علیکم. زه نن د خپل کونسل یو توجه یو اهم مسلې طرف ته راولم چې زموږ دا کونسل چې دی دا د 2 لاکو آبادو نمایندګي کوي. دا یو غټ فورم دی او د عوامو مسلې په دې فورم کې ډسکس کول دا زموږ حق دی چې د عوامو مسلې موږ په دې فورم باندې اوچتې وو او د خپل متعلقه افسرانو نه خو دا توقع ده چې په هغې باندې پوري طور اکشن واخیستل شي ځکه چې د لاین اډر مسله به نه جوړېږي. په هغې کې د ټول نه اهم ایشو چې دا هغه د کرایانو ده. کرایانې بېشکه چې ګراني ده تیل ګران شوي دي خو داسې لیول ته هم نه دي رسېدلي چې لکه په هر شیز کې یو په ډبل باندې اضافه شوې ده. په هغې کې زموږ یو اهم دغه دی چې د خلکو ته فکر نشته دا ټیکسیان چې کوم دي د موټرو والا دا زموږ د نظر نه پناه دي خو دوی دا خلک تباه کړو. د هغې لپاره دا دی چې مخکې به زموږ د ناوګۍ نه مردانه پورې 2000 روپۍ کرایه اخسته. اوس زموږ د کلي نه والا تر مردانه پورې 4000 روپۍ کرایه دي. زموږ د کلي د ناوګۍ نه به پېښور ته 3500 اخسته اوس 6000 اخیستل کېږي. داسې پېښور ته به زموږ نه د اسلام آباد ته به زموږ نه 5000 اخیستې اوس 8000 دي. نو دا یو ډېر زیات ظلم دی په عوامو باندې. د دې دا زموږ د نظر نه شاته دي. نو موږ د ډي سي صاحب نه او د ای سی صاحب نه او د ټیمو صاحب نه دا مطالبه کوو دا کونسل چې دا په دې پوري طور نظرثاني وکړي شي او دې لپاره د یو میټینګ دغه شی ارینج کړي شي چې دا یو ډېر زیات ظلم روان دی د عوامو سره او زموږ د سواړۍ نه به 1000 روپۍ موږ ورکولې. اوس زموږ د کلي نه سواړۍ ته 2000 روپۍ دي. نو لکه دومره لکه دا تقریبا 200-300% اضافه وشو په کرایانو کې او موږ ته داسې یاد دي چې 180 روپۍ تیل نو دا په 1200 روپۍ باندې زموږ د کلي نه سواړۍ ته خلک ته راته. بل د پلین کوچو او د رکشو دا یو زموږ د سټوډنټانو یو غټه مسله ده چې هر سټاپ 30 روپۍ دي. نو دا یو ظلم او زیاتېرې د عوامو سره او داسې د پلین کوچو کرایه چې ده د سواړۍ نه تر نګرۍ پورې ډېره زیاته بېتحاشه شوې ده. نو په دې باندې هم نظرثاني وشي. نو زموږ دا مطالبه ده د ټول کونسل متفقه ته چې په دې نظرثاني وکړي شي او دې لپاره د میټینګ ارینج کړي شي او په دې کې د پوري طور کمي د دې لپاره یو شیډول جاري کړي شي.